سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض ومنها أربعة حرم يوم خلق السماوات والأرض ومنها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليؤتوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين مخکینی درس کی اللہ د یہود او د نسوارا او د غلط نظریو او عقیدو بیانو کو چدی دا اللہ تبارک و تعالی دین دا خپل نظریی مطابق دا خلق و دا چاہت مطابق جوڑ کڑو پا دین کی دا زاننا بعدی دا سے خبر رو باسن چی دا آغی بنیاد بنو او بیا اللہ تبارک و تعالی مسئلہ دی کرکڑا یکنی دون الزہب چی کمال او دولت پیو غلط فیصلہ بانی پیو غلط مسئلہ بانی دیر امراشی نو چې کوم حلال مال دې دا غیبه دا حالی چې سړی تی نه خیرات نی ورکړې یحما علیها فی نار جهنم د غسر سپین به ګرمول شي پور د جهنم کې او انسان به پیدا غلې شي نو چې کوم مال په حلاله طریقه باندې نی او په حرامه طریقه راشي دوکې سرا غلط فیصلی سرا غلط مسلی سرا نو داغی اندازہ دی سڑے پخپل او لگئی دا دا حلال مال چی دا کم نا خرچو نشی پلار دا اللہ تعالیٰ کی داغی حال لے او بیو فرمائل چی دا یہود او دا نسواراو یو مسلہ خنزیر د ټولو پیغمبرانو په شریعت کې حرام یهود او نسوارا غجائز کړو
سودی جائز کړو ډیره داسې مسلې وی چې هغه جائز کړی وی. یو بلا خبر او طریقه به دا کولا چې دا الله تبارک و تعالی کله نه د اسمانونو او ځمکه پیدا کړی دي نو د میاشتو تعداد دولس مقرر کړی دی چې کله نه د نظام شمسی الله جوړ کو نو نظام شمسی سرا دولس میاشتې مقرر شوې او په دې دولس میاشتو کې سلور میاشتې دا د حرمت وی. مقصد دا رې چې په دې سلور میاشتو کې با عربو دیتو حکم داو چې دې کې به جګړې نه کوي. یو ذوالقعده یو ذوالحجه یو محرم دا درې واړه میاشتې وړوکی اختر پسې دا میاشت شروع شي. ذوالقعده ذوالحجه محرم دا درې واړه میاشتې یو بل پسې وي. یو بل میاشت و د دې شعبان د میاشت نه مخکې رجب. په دې څلورو میاشتو کې با دی جګړه نه کوله او صرف دانا بلکې داد ابراهیم علیه السلام تر دوره پوری دا په دې باندې خلقو عمل وکاو. بیا د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې یو نیم زر کاله پوری په دې خبره باندې عملو. د جناب رسول پاک علیه السلام د بعثت نه مخکې سلور سلور نیم سوا کاله پس دی دا هیر پیری شروع کړه. دی یهودو او دا مشرکین عرب بدا کار کو خدا طریقی بور تطولی یهودو خولی نو طریقہ بیداوا چه دبنو کنانای و سردارو قلمس نمیو دمینان بچی واپس رالن نو اعلان بوشو. دا دری میاشتی وی ذوالقعده ذوالحجه و محرم او د دی نیت پداو چې د ذوالقعده کی مثال تور سره جګړه کو یا رجب کی جګړه کو نو دا به وی چې د دی رجب نه دا حرمت واړی دو شعبان تنو شعبان کی جګړه ناروا دا رجب کی خیر دی. ټولو به په دعای خیر وکړو یا ودا سیدا نو چې بیا به بل کال مثال تور سره بل میاش کې سحر پیری کول نو په خپل اختیار باندې به بدلول را بدلول کول. ودانا اصل کې میاش ته حرمت دارا تعداد برابرول غواړي. سلور میاش دی منها اربعۃ الحرم سلور میاش دی د حرمت دی لہذا وی تعداد برابر دی. په دغه طریقه باندې به دې میاشتو کې بدلون کو. ظاهره خبره ده چې او شی الله تعالی حرام کړی د دې مثال داسې شلکه یو سړی وایي سخ رمضان دی ګرمي ده نو داسې به وکړو چې دا رمضان به شوال ته واړو او په شوال کې یا په دې بله میاشت کې به روجي ونیسو. اوس خدای پاک چې په کومه میاشت کې روجي را لېږلې دي نو په دې کې د الله تبارک و تعالی حکمت دی. د الله تبارک و تعالی په هر حکمت باندې نزان خبرون ضروری دی او نه پای کې سفیده ای خو چې الله ویلی دی رمضان کې به نیوی نو پدې کې فایده دا. نو که مثال تور سره سو کوی چې دا د رمضان ناړو خو میا شروع جی دی نو پدې بل کې به ونیو دک کار بدای کو ادا منمانی و او دین کې منمانی نه چلی. دین کې خو بس تابعداری دا ټوله الله تعالی دا تویلی دی او رسول دا تویلی دی دی که عقل کار نه کوي. زکه حضرت علی سے بوئی لوکان دین و بیر رائے که دین دا رائے نموے نو پکار دا وچی تا پا موزبان مسحا دا دا پاسن نکولا موزبان دا لان دینا مسحا پکار وزکه گندکی گی موزد لان دینا اته مسح د پاسکه. معلومه ده شو چې دین کې عقل
نه چلیږي چې تا عقلیات چلے چې داسې موشي داسې موشي. منها اربعۃ حرم. الله تبارک و تعالی فرمایل یقینا شمیر د میاشتو د الله په نسبانه اسنا عشر شهرن د دولس میاشتې دی په کتاب الله د الله په کتاب کې یوم خلق السماوات او د دولس میاشتې یو کمری حساب دی. کمری حساب کټول خلق له نور دینو بیا به ګناګار پاتې شي. کمری حساب د اسلامی میاشتې دی ته ویل کیږي کمری. لکه دا محرم دی، دا سفر دی، دا ربیع الاول دی، ربیع الثانی، جمادی الاولا، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم. په دغسې انداز باندې دی ته ویل کیږي قمری حساب، دا د سپوږمۍ حساب دی. شریعت اسلام دا زکه مقرر کړو چې دا آسان دی. یو جټ زمیدار په صحرا کې ګرځي، د ته دا پته لګي چې د نن د میاشتې دویمه ورځ د سپوږمۍ نه اندازه لګولی شي. نن پنځلسمه ده، نن شپاړسمه ده، د نور نه دا حسابات نه لګي. اغی ته ویل کیږي شمسی حساب. هم دک وجه ده چې قمری حساب کې دا کال چې کم دی نو دا لس ورځې دا وړوکې دی د شمسی حساب نه. بهر صورت د دې وجې نه د ډیرو د حج تعلق دا د قمری حساب سره دی. ذلقعده، ذوالحجه، د عدت. یو خزی ته طلاق میلاو شو یا خاوند وفات شو، دوم په دې حساب سره شمار. د دې وجنا شریعت اسلام نو کلندر الله تعالی مقرر کړی دی قمری. نو که مثال تور سره بل کلندر نو دانه ده چې هغه ناجائز دی. جائز دی حساباتو کې د هندوانو ځان له یو نظام دی، د یونانیانو ځان له، د رومیانو ځان له. نو چې کم سے کم سړی ته د دې اسلامي میاشتو نن مونږ او تاسو باندې دا انګریزي دوره غالبه شوې ده، اسلامي میاشتو نمونه مونږ له نه راځي. پکار ده چې یو سړی لا د اسلامي میاشتو نمونه وردی، ځکه دې سره د شریعت مسلې تړلې وي. نو وی فرمایل چې یقینا شمار د میاشتو د الله په نسبانه دولس میاشتې دي فی کتاب اللہ، دو خدای پا کتاب کی. او دا دو اس نا دا کلندر جوڑن دنے یوم خلق السماوات والارض. دا کلندر خدای پا پر جوڑ کر دے دا غر دینا چی پا کم عرض بارے اللہ زمک آسمان پیدا کرو، نظام شمسی قائم کو، نو دمیاش تو تعداد مقرر کو. زکر کچری مثال تو رسرا سڑی تا رز نی یادا، امیاش نی یادا، نو ٹول نظام خو پا دے روان دے. زب کل ازم کل برادم، سمی اکڑو سمی اونکڑو، ڈیوٹی می پا کم وقت شو روشی و کم وقت کی ریٹائرمنٹو چو. گوئے کہ چھو ٹھول نظام دی سر دی بغیر دا دین نکی گی. واللر اردوا منها اربعتن حرم. سلور پا کی دی عزت میں آج دیوی پا دی کی با. تو اسماعیل علیہ السلام و سلام پا اولاد کے 1500 سال پوری بالکل با پا دی میں آج تو کی جگڑا نکی دا. ذالک الدین القیم، دا مضبوط دین دے. فلا تظلموا فیہن انفسکم، پدی کی بیو بلبانی زیادے نکوئی. ہو چونکی دا صلح حدیبی پا مکبانی شپگم ہجری وا دا ذوالقعدہ میاشوا، حضرات صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین احرام تڑلو. پا احرام کے خسڑے بختو تم سنشوے لے، سپگم نشی ملوڑے، ابل سیستم او دارنگی دیر پابندیشی احرام تا احرام پا دی وجبانی وئی. نو دا صحابہ اکرام پزڑک رالل چی مشرکان خود اخپلو خویونو نمانی کی گینا. نو کد احرام پا دی حالت کی او پا دی میاش کی منگبانی شروع اکڑا، نو خدای سب کی گی اللہ تعالی آیا تون رولی گل ویتا سو بیا خقوت سر مشرکانو سر جگڑا کا وئی. کما یقاتلونکم کافا،
لکا سنگ چه مشرکان پا خقوت سر تاسو سر جگڑا کئی لہذا چه غید دی میاشتو خیال نساتی او غید دی حرمت پیمان کو لہذا تاسو لدفاع بیا جائز دا وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ اللہ تعالیٰ دا زلونو پا حال بانے خبر دے ستاسو دا جذبی نوم خبر دے او دا غید حال نوم انما النسی نسیوی لکی گی رستوالی تا دی چی دا رستوالی کئی کلم یا شرستو بودی اکلی مخیرہ ولی دا زیادت تے پا کفر کی اس کمری صاحب سرا چونکہ لسر دے پرک را دی نو پا کمری صاحب سرا کستا سو خیالی نو پا دری کالک یوم یا سیوا کی گی لیپ میاش خدا زیادت ندے اشرف علی تانوی رحمہ اللہ پا دی بانے باس کرے دے انما النسیو نو لہذا دا غپا دے کے ندا خوبیوم زیادت خودے لہذا دو دولس و پدائبان زیاد دیار لس چونکہ کدانکے نو شمسی کال سرکال نبرا بری گی لہذا او بعد مفسرون و داویلی دی چنا دا مرخص و جائز دی دا پدک کے حکم کی ندے چونکہ دے سر احکاموں کی تبدیلی نرا دی دا رستوال دمیاشتو پا احکاموں کی با تبدیلی راتلا پدی وجہ سردہ ناجائز انما النسیو نو رستوال دا زیادت تے پا کفر کی یذلو به الذین کفروا اللہ پدی سر گمراہ کئی کافران یحلون وعامن یوم یشپا ویو کال کے بے حلال اکڑا چی پدی کی حلال لے کے تال ویحرمون وعامن او پا بلا میاش کے بچی ضرورت نو بلا کی بزرورت ہو نو بیدہ حرام دا لیو آتو عدت ما حرم اللہ نو دی برابری شمار صرف دہاں میاشتو چکم اللہ تعالی حرم کرو فیحلو ما حرم اللہ نو شمار تبی قتلو نورو میاشتو کی بی تبدیلی کولا زین لهم سوء عمالهم خستکڑی شو دی تا ناکار عملونا دا شیطان دی چی انسان تا ناکار عمل خستکی پیو گمراہی بانی واری اگا گمراہی و تا جائز کی ویر دا شی جائز دے ما خدا سے ندی کڑی دا سی مکڑی دی دا شیطان دا کار کئی زین لهم سوء عمالهم نو دا چکم دنو پدی سلورو میاشتو کی قتال دا نرواو حرامو زکا دی عزت اللہ لکا مثال طور سرام یو سڑے دا رمضان نبغیرم گناہ کئی نو دی کی شک نشتے گناہ دے دے گناہ انگاری گی خب پا رمضان کی کدے گناہ کئی نو دے ڈبل گناہ انگاری گی اڈبل نا دیر زیاد لکا مثال طور سرے یو سڑے کندل دا مسجد نبار کئی او که مسجد تراغے او مسجد کی کنزل اکڑا کنزل یو دی خوزائی بدل شو لہذا دا کنزل و گناہ دیر زیاد شو دا دیو جن شریعت اسلام مسئلہ کڑی دا امام مستولار دے رکو تتل دے او تر پیدار دائی کرالی سپلائی دیو باسلی مندمو الان کی مزد پارا تا مندوی خوش شریعت اسلام تا تاوی تا مندم بہا پکلارا پکلارا کر چرے رکو کی شریک شلی رکات تے برابر شو خوب دی شرد بانی چی دا قیام پالت کی دی تکبیری تحری مکڑی کمیسال تو رسر دا آگا دینا را چیچا بانی را لی او پر رکو کی شریک شوی نو قیام دی فوت شو چی قیام دی فوت شو لہذا رکو دی اونشوا چی رکو دی اونشوا نو موز دا نلان او موز دی اونشو نمگڑی شو دا دیو جنا شریعت اسلام دم ہوئی چی پا جماعت کے لی سڑے منڈا نوئی اس پا جماعت کے منڈاول نو منڈاول فی نفسی دا جائز عملو خوچونکی دا منڈا پا جماعت کے رالا نو نا جائز او حرام شوا نو قتال دار دی دا پارا جنگ جگڑی چونکی حالات دا سیو دا عربو چی ہر وقتی بدی مشتو گریبانو لہذا پا دی سلورو میاشتو کی پی اللہ تعالی پابندی کی خودی وا زکی او سڑے چی منکے او ٹھون مرد جگڑو عدتی او دارنگی جی کم دنو دو خون ری دائی ادے منکے نو دے و پا دم دم بانی لکہ یو سڑے ہیرونی او چرسی دے نو فوراں پی پابندی خود تنیشے لگولے پا دم دم بانی رو رو بانی پا دی طریقہ بانی دا تبلیغ والا و سرڈیر خکار گئی امیر سے بولا ڈنبور دو کی چرس راڑی نو رو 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 و تکمئی او آخر کی جی کم دنو بیا دا تدریجن نو اگر چی پا دغا طریقہ بانی فلا تظلمو فیہن انفسکم اللہ فرمائل پا دی ظلم مکوی پا قبلو زانو نبانی خوچی کل مشرکان
د دینه پابندای نه غلطه فائدہ اخلي لہذا تاسو د دې وجنه د دې اوسو خبرو ډیر زیات خیال چې شریعت اسلام چې کله ستای او ځړکی یو سیس کټک پیدا کړه ته پوښه چې دا شیخ نه دی د دې وجنه دا یو نه خش حدیث کې چې ګم دینو پیغمبر علی السلام وکړه چې په کوم سیس باندې ستا اړه کټک پیدا کړه چیرې دا وکم او کو نکم نو پکاردار چې دا غي سړی معلوماتو کې دا چې ستا زړه وای د دې وجنه بهترین مفتی دا د انسان زړه دی چې کټکه او خړه چې دا وکم او کو نکم نو سړی له پکاردار چې شریعت معلوماتو کې ډیر خلک داسي چې ګوره اذان شروع وي او دارنګي پښمنه کوي زر زر نظریه دی چې څو پورې اذان ختم ني نو تر هغه پورې خوراک سکا کولن کې ندی د دې سره تعلق نشته بلکې د دې تعلق خود ټیم سره دی چې کله صبح صادق چې کم دنو روت او سار شروع شو لہذا که اذان شوي او کني شوي لہذا تبانی پابندی لګی دا او ډیر خلک بس بانگ ته نظر کوي چې بانگ په وخت باندې ولګي نو فورن روزه ماتي نو د بانگ سره د دې تعلق نشته کې اوسړي مکه اذان شروع کو نو لہذا تا روزه مات لہذا تب ټیم ته ګوري د دې د ټیم سره تعلق ته اذرزي پتا ودارنګي دا پدې سره لګي د دې وجنه دا نظام الله تبارک و تعالی جوړ کړی دی چې د خلکو روزي خراب نشي د خلکو منځونه خراب نشي ان الصلات كانت للمؤمنين كتابا موقوتا مکرر وخت باندې د موز چې پلان کې موز په دې ټیم باندې کې پلان کې موز په دې ټیم باندې د ردی د پاره چې د عبادتو کې فرق را نشي حج کې فرق را نشي په نورو عبادتو کې فرق را نشي او د خلکو خواري عبسونه ګرځي نو په دغه انداز باندې د میاشتو او پاتې شول يهود او نسوارا مشرکین عرب د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بعثتنا سلور سوا یا سلور نیم سوا کال مخکې هغه د خپل مرزای دین جوړ کړو بس چې سبو تړوي او کلمز د بنو کنا سردار به आवाज وکړو نو بس هم هغه سی بوا وی بدک کسی بی لہذا پاغي باندې بروانو او دارنګ چې کم نه نو هغه به دین هم غړو هغه به کامیابی هم غړلا نو وی فرمایل ان عدت الشهور عند الله یقیناً شمار د میاشتو عند الله د الله په نس مقرر دے دولس میاشتې فی کتاب اللہ د الله په حکم او کتاب کې دا د اوس نه یوم خلق السماوات دا شمیر دا غرض نه مقرر دے په کمرز چې پیدا کړو الله اسمانونه او ځمکې پدی دولس میاشتو کی منها اربات حرم سلور دی عزت والا میاشتو وی چی دے کی بخیال کوئی یو بل تبس نوائے ذالک الدین القیم دا مضبوط دینو ابراہیم علیہ السلام نمخ کی ام پدی بان عمل شو نو یہ مشرکین یہود او نسوارا تاسو خدا ول رئی ددی خبری چی منگ دا ملت ابراہیمی تابداریو نو دا ملت ابراہیمی تابدارو خوم دا کار ندے کڑ دی اسماعیل علیہ السلام پاولاد کی پیندل سو کالاد دی حرمت او دی عزت خیال شوے دی فلا تظلمون تاسو زیاته مکوئی پدی سلو رمیاشتو کی پیو بلبانی وقاتلو کن سبری گی مشرکان او جنگی گی مسلمانانو سرنو تاسو ام قتالو کئی دا مشرکانو سرپ پورت قوت او طاقت کما یو قاتلونکم لکسن چی دئی جگڑا کئی تاسو سرپ پورت طاقت وَعْلَمُوا يَكِنُوا كَيْ أَلَّا پَاكَ مَالْ مُتَّقِينَ پَرِزْگَارَانُ سَرَرِ اِنَّمَا النَّسِيُوا يَكِنًا رُسْتُ وَالِ دیو میاشتی پدائی بلا میاشتا دا رُسْتُ وَالِ دا میاشتو زیادتن دا زیادتو فِي الْكُفَرَ پَسَرْ کَشَيَ وَبَغَاوَتْ کی یو ذلو گمرا کئی اللہ پدی من مانائی سرا کافران یو حلو نو چی حلال بگن لدی یو میاش یو کال
ويحرمونه او هغه میاش په حرامه غنل بلکال ليؤاتئوا دين پرا چې په سر به برابر و ليؤاتئوا چې برابر والے او کې د شمار دا غه میاشتو چې کمه الله حرام کړی دي فيحلوا نو حلال به غړل ما حرم الله چې سبا الله حرام کړو زوین لهم خستکڑی شو دید پارا ناکار عملو نددی والله اللہ تعالی لا یهدی القوم الكافرین ہدایت نکی قوم نافرمانتا یو تنوائی سمرہ حاجت مندی اللہ حاجتو نیرہ فدف کی خدا سمرہ بیماران دی شفائی کامل آجل مستمر نصیب کی خدای سمر قرض داران دی اللہ قرضو بوجونه په آسان کې دایګه توفیق ورکی خدای سمر بی اولاد دی نیک صالح اولاد ول ورکی د چا اولاد نه فرمان ایتی اطاعت گزار فرمان بردار کی خدای دا قران د موږ د نجات ذریعہ وګرځي د جنت الفردوس ته تو ذریعہ وګرځي صحیح خیر اخلاص موږ د ټولو نصیب کی خدای سمر پریشان حال دی پریشانای ته معلومی دی خدای هغه پریشانای په خوشالو باندې بدلی کی خدایا سمر بیماران دی شفای کاملا عاجل مستمر و تنصیب کی سمر مردگان دی اسلام دی دعا کی یاد کی دا گل شاکا کا مرحوم خدایا پاک رد کبر د جنت تا باغ چون باغ چکی جنت الفردوس مقدر کی سمر مردگان دی اسلام چی دی خدایا طول سر دا خیر و دا عفیت معاملاو کی منگ جون دی خدایا خپل ځان ته متوجه کی خدایا دا رمضان خدایا منگا دی تا پا خیر خیریت سر و رسی خدایا د رمضان د عبادتونه خدایا د غی توفیق مونږ لرا کی خدایا زمونږ رمضان د غیر رمضان نه بدل کی خدایا زمونږ د رمضان د غیر رمضان نه بدل کی خدایا د دنیا او د آخرت د ترقی ذریعہ وګرځې خدایا د راغورځېدلو د سوال ذریعہ مګرځې خدایا پدې کې د عبادت توفیق را کی د قران مجید د تلاوت توفیق را کی د نوافل توفیق را کی خدایا د مناجات و توفیق را کی صحیح خیر اخلاص زموږ د ټولو نصیب کی خدایا د رمضان د ټولو خلقو نه قبول او منظور کی خدایا د رمضان د ټولو خلقو نه قبول او منظور کی دې دوره کې سو کوم څه قسمت او ان کوي یا آئنده کې اراده لري کړه د خدایا کورونو کې اموالو کې جانونو کې اولاد کې برکت کې اجرونو ثوابونو کې سر په سر باندې شریک لري خدایا کوم ټیم کې ته زموږ نه ساخ لدا عظیم کلمه په جواب باندې جاری لري چې لا اله الا الله محمد رسول الله